السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. کله چې آدم علیه السلام وفات شو، دغه د وفات نه بعد دغه د بچي دوه ډلو ته تقسیم شو. یو ډله کې قابیل او دغه اولاد یعنې سرکشه خلک وو، او دوی به د الله نافرماني کوله. دویم طرف ته حابیل چې دغه نه بعد د مشر یې شیس علیه السلام ته پاتې شوي وه، د نیکان خلک وو، د دوی اولادو به نیکۍ طرف ته دعوت ورکوو. نو دغه شان د وخت په تېرېدلو سره د دې دواړو ډلو په مابین کې اختلافات او جنګونه شروع شو. په دغه وخت کې شیطان د دې اختلافاتو نه فایده واخیستله، هغه خپلې لښکرې راجمع کړي او ظاهري طور باندې د انسانانو سره د جنګ کولو دپاره میدان ته راکوز شو. لیکن په دغه ټایم کې د آدم علیه السلام په اولادو کې یو بچی داسې و چې هغه لښکرې تیارې کړې او د شیطان د دې لښکرو سره وجنګېدو. دوی له شکست ورکړو او دوی خپلو زړو جزیرو ته واپس وشړل. نو ملګرو، په انساني تاریخ باندې چې موږ کوم درسونه شروع کړي دي، دا په هغې کې څلورمه حصه ده. په مخکینو درو حصو کې مو تاسو دا بیان کړه چې ځمکه اسمانونه څنګه پیدا شو، بیا آدم علیه السلام څنګه پیدا شو، هغه ځمکې ته څنګه راکوز شو، او بیا هغه وفات څنګه شو. د دې واقعیتو په حوالې سره چې څومره سوالات وو، موږ د یو حده پورې د هغې جوابات کړي دي او تاسو هغه بیا کتلی هم شئ. په دې ننني درس کې به موږ د آدم علیه السلام نه بعد د شیس علیه السلام سیرت تاسو ته بیانو، او د ده په دور کې چې کوم ناشنا واقعیت مخې ته راغلي دي هغه به تاسو ته مخې ته کېږدو. نو راځئ زموږ سره. کله چې د آدم علیه السلام دوه زامن قابیل او حابیل د دې دواړو په منځ کې اختلافات راغلل، په هغې کې بیا قابیل راولګېد او حابیل یې قتل کړو. نو په دې خپل بچي حابیل پسې آدم علیه السلام ډېر زیات خفه و. نو دې د وجې نه الله سبحانه وتعالی دوی له شیس علیه السلام ورکړو. په کله چې دې پیدا شو، نو آدم علیه السلام ده له شیس نوم کېښودو، او د شیس معنی د هیبه. د آدم علیه السلام د ده سره ډېره مینه وه. ده ته مختلف قسمه علوم ښودلي وو، د عبادتو دپاره ورته اوقات ښودلي وو، ځمکه اسمانونه ستوري او سیارې د دې رازونه ورته ښودلي وو. او د نوح علیه السلام په زمانه کې به یو غټ طوفان راځي، د دې خبرې ورته هم ورکړی وو. آدم علیه السلام د ده سره ډېره مینه وه. دا ښایسته انسان و شیس علیه السلام. دوی په خپل شکل کې د آدم علیه السلام سره ډېر مشابه و. لوړ قامت والا انسان و، یو نیک عمل او صالحه سړی و. نو کله چې آدم علیه السلام وفات کېدو، د هغې نه مخکې د خپل خلافت شیس علیه السلام ته وسپارو. دوی د خپل ځان لپاره نایب مقرر کړو چې ته به خپل دې قوم ته د نیکۍ دعوت ورکړې. لکه څرنګه چې په تېر شوي درس کې موږ تاسو ته ویلي وو چې د آدم علیه السلام جنازه ملایکو کړې وه. د هغه د غسل، کفن او دفن دا ټولې طریقه ملایکو ښودلي وو شیس علیه السلام ته. نو دې نه بعد کله چې د آدم علیه السلام د وفات یو کال پوره شو، د هغې نه بعد د آدم علیه السلام بیبي حوا علیه السلام هم وفات شوه. شیس علیه السلام راولګېدو، په هغه طریقې سره یې دې له کفن ورکړو، په کومې طریقې سره چې ملایکو آدم علیه السلام له ورکړی و. په دې باندې جنازه وکړه او په ښایستې طریقې سره یې دفن کړه. په بعضې احادیثو کې راځي چې په شیس علیه السلام باندې 50 صحیفې نازل شوې وې. یعنې په ټولو انبیاو باندې څه له پاسه 100 صحیفې نازل شوې دي، او په هغې کې 50 صحیفې داسې دي چې هغه صرف په شیس علیه السلام باندې نازل شوې دي. شیس علیه السلام د ده قوم دوی ټول به په غرونو کې اوسېدل، هلته به یې د الله بندګي کوله، په دوی کې توحید موجود و، شرک او بتپرستي په دوی کې نه وه. او هر چې قابیل و، نو هغه او د هغه اولاد به لاندې په صحراګانو کې اوسېدل، په هوارو علاقو کې به اوسېدل. دا سرکشه خلک وو، اگر چې په دې کې بتپرستي نه وه، په دې کې شرک نه و، لیکن نیکان خلک نه وو. ده یو قسمه باغیان وو. دا هغه قوم و چې په اول ځل په دوی کې د زینه بنیاد ایښودلی شوی و. اولنۍ زینه د قابیل په اولادو کې شوې وه. شیس علیه السلام به په خپل ژوند کې مسلسل دوی ته دعوت ورکوو نیکۍ طرف ته. خپل قوم به یې د دې مصاحبت نه منع کوو، او د قابیل د اولادو ته به یې د نیکۍ دعوت ورکوو. شیس علیه السلام اولنی پیغمبر دی چې د ده په زمانه کې د خپل خور سره نکاح کول حرام شوي وو. لکه مخکې ما تاسو ته ویلي وو چې د آدم علیه السلام په بچو کې طریقه دا وه چې وروستني بچي به د مخکینۍ خور سره نکاح کوله، او دا د هغوی لپاره جایز وه. نو د شیس علیه السلام په زمانه کې انسانان چونکې ډېر خواره شوي وو په ځمکه کې، د دوی تعداد سیوا شوی و. دې وجې نه دلته نوی حکم راغی او په دوی باندې داسې نکاح کول حرام شو. دې نه علاوه شیس علیه السلام د کعبې بنیادونه هم ایښودي وو، ده یې تعمیر کړې وه، او په دغه ځای کې د خپل ژوند ډېره حصه تېره کړې وه. شیس علیه السلام چې کله پیدا شو، نو د آدم علیه السلام عمر څه له پاسه 100 یا 200 کاله و. بیا چې کله شیس علیه السلام وفات کېدو، نو د ده عمر 912 کاله و. دا په تاریخي روایتو کې رانقل دي. شیس علیه السلام له الله سبحانه وتعالی ډېر غوروالی ورکړی دی. د ده نسل الله سبحانه وتعالی باقي ساتلی دی په دنیا کې، او دا خبره ډېرو علماو په خپل کتابونو کې لیکلې ده چې د شیس علیه السلام په اولادو کې نوح علیه السلام راغلی دی. د نوح علیه السلام په زمانه کې طوفان راغی، ټول انسانیت په هغې کې هلاک شو، صرف د نوح علیه السلام بچي روغ پاتې شو، او د هغوی نه دا نسل انساني جاري وساتلی شو. د شیس علیه السلام نسل د نن زمانې پورې موجود دی، او هر چې د آدم علیه السلام هغه نور بچي وو، د هغوی نسلونه ختم شوي دي. دا یو فضیلت الله سبحانه وتعالی شیس علیه السلام له ورکړی دی. نو شیس علیه السلام د آدم علیه السلام په اولادو کې اولنی انسان دی چې د انسانیت دپاره معاشي او سیاسي طریقو بنیاد ایښودی و.
تر دې چې د زراعت لپاره چې کوم آلات دي وایي دا ټول شیس علیه السلام ایجاد کړي د انسانیت لپاره. وایي دا ولنی انسان و چې د اسمان طرف ته نظر کړی د ستورو سیارو اندازې لګولې وه، خپل قوم ته یې بیا د هغې علم هم ورښودلی و. او ناشنا خبره دا ده چې نن سبا هم د فلسطین او افریقې په بعضې علاقو کې داسې اوزار دریاب شوي دي چې هغه د نن 19,000 یا 11,000 کاله پخواني دي او دا زرعي آلات دي په کوم سره چې ځمکه کنلی کېږي. بعضې داسې تختې په کې هم میلاو شوي دي چې په هغې کې د ستورو سیارو نقوش پراته دي، د هغې اندازه پکې معلومه شوې ده او نقشې پکې جوړې شوې دي. نو لکه څنګه چې مشهوره ده عیسی علیه السلام په دنیا کې 912 کاله عمر تېر کړو او د هغې نه بعد وفات شو. د وفات نه مخکې عیسی علیه السلام د خپل ځان نه وروسته خپل بچی انوش د ځان دپاره جانشین مقرر کړو. نو انوش بیا د قوم دپاره مشر و او نیکې طرف ته به یې دعوت ورکوو. بیا چې کله هغه وفات کېدو نو هغه خپل بچی قینون د ځان دپاره مشر کړو، هغه ته یې وصیت وکړو د مشرۍ. او بیا چې کله د قینون هغه دور ختم شو نو هغه خپل زوی مهلایل ته وصیت وکړو. مهلایل د ځان دپاره جانشین مقرر کړو. مهلایل د آدم علیه السلام په بچو کې یو پرعزم او باهمت انسان تېر شوی دی. دا ولنی انسان دی چې د پاس باندې منډه وهلې ده د الله سبحانه وتعالی په لاره کې او جهاد یې کړی دی د شیطانانو سره، جنګونه یې کړي دي، علاقې فتح کړي دي او په هغې باندې د الله سبحانه وتعالی نظام نافظ کړی دی. مهلایل اولنی انسان و چې ده د قابل د اولادو سره جنګېدلی و، هغوی له شکست ورکړی و، هغوی محکوم کړي وو. او د هغې نه بعد چې بیا کله شیطان خپل لښکرې راجمع کړي او د انسانانو سره د جنګ کولو دپاره میدان ته راغی، نو په دغه ټایم کې مهلایل د خپل لښکرو سره راووتو، د شیطان سره وجنګېدو او دوی خپل جزیرو ته دوباره وشړل. ملګرو دا ټولې هغه خبرې دي کوم چې په اسرائیلي روایتو سره رانقل دي. د دې پخوانو قومونو تذکره په احادیث کې ډېره کمه راغلې ده. اکثر چې کوم روایت موجود دي نو دا اسرائیلي دي او د الله رسول موږ ته فرمایلي دي چې بني اسرائیل تاسو روایت رانقل کوئ د هغې تصدیق هم مه کوئ او د هغې تکذیب هم مه کوئ. خلاصه دا ده چې مهلایل یو باهمت انسان و، ده د 40 کالو پورې حکومت کړی و، بادشاهي کړې وه، د الله په ځمکه باندې عدل او انصاف والا حکومت قایم کړی و. دا ولني انسان و چې په خپله زمانه کې کورونه جوړ کړي وو، غټې غټې بنګلې، قصرونه او د دې نه علاوه داسې نور ډېر ایجادات کړي وو د انسانیت دپاره. نو دا مهلایل یو نیک انسان و او د 40 کالو پورې حکومت کړی دی. 40 کاله د حکومت کولو نه بعد کله چې د وفات وخت راغی نو د ځان نه وروسته خپل بچی یرید جانشین مقرر کړو. یرید د زوی و، هغه هم د انصاف سره حکومت کړی دی د خپل پلار نه بعد. خو بیا چې کله هغه وفات کېدو هغه خپل وفات نه مخکې خپل زوی خنوخ یا خنوخ جانشین مقرر کړو. دا هغه خنوخ دی کوم چې ادریس علیه السلام ویلی کېږي. موږ او تاسو یې په ادریس سره پیژنو. د عبراني ژبه کې دته اخنوخ ویلی کېږي. ادریس علیه السلام د حکومت حواله شو او دا ډېر ناشنا حکومت کړی دی د خپل پلار نه بعد. د ادریس علیه السلام باره کې ډېر ناشنا واقعات مشهور دي. دا ولنی معلم دی د آدم علیه السلام په بچو کې. دا ولنی انسان دی چې قلم یې اوچت کړی دی، اولنی انسان دی چې لیکلي کړي دي، او دا ولنی انسان دی چې استازي کړې ده، خپل قوم ته علم ورښودلی دی، تر دې چې د ټکنالوژي بنیاد هم دی ښودلی دی. د دې نه علاوه د ادریس علیه السلام باره کې ډېر ناشنا واقعات مشهور دي. دا هر څه به تاسو ته په تفصیل سره بیان کړو خو په روان پنځمي درس کې ان شاء الله.